کاکڑ پښتنو تاریخ شجرہ او نامتو خلګ ګرانو دوستانو پښتون 15000 کلن تاریخ چینل ته شراغلاس نن زموږ ویډیو د پښتنو یو نامتو او تاریخي قبیله کاکڑ پښتنو په اړه به وي نو راځئ چې ستاسو په خدمت کې تاریخي معلومات وړاندې کړو زمون چینل سبسکرایب کړئ چې راتلونکي وخت هر نوې ویډیو ستاسو سره شریک شي د پښتنو پښت پوهان او توکم پیژندون کې کاکړ د پښتنو د غرغښت په ټولنیز ګروپ پورې یو اړونده قبیله ګڼي د پښتنو د انانوي شجرو د روایتو لمخې د غرغښت د زوی دانی په څلور زامنو کې کاکړ تر ټولو مشر وو چې اولاده نن په یوه لویه او پراخه سیمه کې پراته دي د یو بل روایت پر بنسټ کاکړ د کاک نیکه اولاده ده چې د هغه د نامه له قبله په کاکړو سره مشهور شوي دي او داسې ویل کیږي چې کاک نیکه یو زاهد او نیک انسان و چې د سلطان غیاث الدین غوري د واکمنۍ په وخت کې وفات شو او مزار د هرات د جامع جومات ته څیرمه دی په پخوانیو زړو تاریخي متونو کې د کاکړو اصلي او پخوانی ټاټوبی د کاکړستان په نامه یاد شوی دی او تر اوسه پورې د سهیلي پښتونخوا خلق د ژوب او بوري تاریخي ناوې د کاکړستان په نامه یادوي په تاریخ حیات افغاني کې د کاکړو د سیمې په اړوند داسې راغلي دي د کاکړو د ملک شمالي خواته د غلجیو د سیمې جنوبي برخې پرتې دي شمال لویدیځ ته د ارغستان سیمه او هم د توبې هغه برخه موقعیت لري چې اسکزي دورانیان پکې اوسېږي لویدیځ او سهیل ته د بلوچستان سیمه د سپینو ترینو د علاقې یوه برخه او د سلیمان غره یو شاخ پروت دی د کاکړو ټوله سیمه له هرې خوانه د سلو میلو په اندازه پلنوالی لري او ټوله سیمه یې غرنی او د غرونو لخوا احاطه شوې ده او تر ټولو لوړ غره د شمال نه جنوب خواته غځېدلی دی کچیرې دغه غره د لویدیځې خوا نه څوک شمالي خواته راشي نو لومړی به د سیوناداغ سیمې ته راورسېږي چې یو لوړ میدان دی چې یوازې د څارویو د سرولو لپاره مناسب ګڼل کیږي خو لویدیځ ته ډېرې لوی وادیګانې د غرونو ترمنځ پرتې دي چې په هغو کې د تورې مرغۍ برشور ترین توګي او هنه وادیګانې ډېرې مشهورې دي ارواشاد استاد عبدالرؤف بینوا په خپل مشهور اثر پښتونستان کې د کاکړو سیمې داسې راپیژني د برشور وادي یا دره دغه وادي له لوړې چینې نه پیل او د پښین تر سیمې پورې غځېدلې ده شمال ته د توبې سیمه ده په دغه درې کې د کاکړو د قبیلې د ترغری او سنټیا شاخونه اوسېږي دوهمه دانه دره دانه وادي د شال د علاقې سره لګېدلې ده دا علاقه د افغانستان د ټولواک اعلی حضرت احمدشاه بابا ابدالي لخوا د قلات والي نصیر خان ته د ده هغه خدمتونو په بدل کې ورکړل شوې چې ده ورته سرته رسولې وې درېمه د کنچوغي دره دا یوه تنګه دره ده چې د کڼ د غره لویدیځ ته پرته ده چې ډېرې ښه مځکې لري او زیاتره ځایونه یې ښه آباد دي د پسرلي په موسم کې د دغې درې غرني سیمې شنې او له ګلانو نه ډکې وي د کنجوغي د وادي پورتنی برخه تنګه خو کښتنی برخه یې په تدریج سره پراخیږي او تقریبا دیرش میله اوږدوالی لري په دې سیمه کې د کاکړو د قبیلې د سنټیا شاخ استوګنه لري او د دې سیمې خان په ورګس کې اوسېږي سلرمه د بوري سیمه دا یوه ښه آباده او زرخیزه سیمه ده یو رود هم پکښې بهیږي د دغه ځای ځمکې په غرنیو ویالو سره خړوبیږي په دې سیمه کې د کاکړو د قبیلې دولس شاخونه اوسېږي چې په دغه دولسو شاخونو کې داریخیلو د شاخ د خلکو شمیر زیات دی په پورتنیو سیمو سربیره توره مرغه ترین او توګي هم مشهورې درې او سیمې دي
پر دې برسیره د سهیلی پښتونخوا په لندنیو سیمو کې هم کاکړ ژوند کوي. اوله د کوټې په هنه، غبرګ، کوچلاغ، سره غړګۍ، نوی کلی او کوټوال کې. دوهمه د زیارت په ژرنده، ورچوم، احمدون، ګوګۍ، چونګۍ، کس، مڼه، چینه، سنځاوی، سملن او پوی بغاوه کې. درهم د مسلم باغ په کان، مهترزی، تورغبرګي او چرمیان کې. څلرم د کاریزات په خانزي، بلوزي، شرنه، ګوال، خانی، زرغون او رود ملازی کې. پنځم د سوی په کڑک، خجک، زردالو او خوست کې. شپږم د ژوب په شیرک کلا، مرغکیږی، شاهی غالو، پلن کلی، بندات، موسازی، قمردین، لاکابند، اغبرګۍ، سرکس، مینا بازار، زاروزی، زرداو، مسافرپور کې. اووم د کلا، سیف الله، په ګوال، حیدرزی، شرنجوګیز، تریخ کلی، سیبزی، باران کلی، چارګل، تانیشپه، تنگی زیرت، کلی چینه، سنزلبند، باغ او انزرګی کې. اتم د لورلای، په بوری، پټانکوټ، زنګیواله، باور، درګۍ، میختنز، گنگری، رودلین، خانکی، ازغرلون او نوا کلی کې. نهم د پشین، پسرانان، یارو، برشور او توبه کاکړی، گانگلزی کې. لسم د چمن په نورک، سلیمان خیل، میزی، حبیبزی، عبدالرحمنزی او مجک کې. د کاکړو د قبیلی شاخونه. د کاکړو قبیله په ډیر زیاتو شاخونو او سانګو باندې ویشل شوې ده، خو دلته به د دغې قبیلې د ځینو مشهورو شاخونو یادونه وکړو. سنځرخیل. د روایاتو له مخې سنځر نیکه یو تورزن مشر او منلی روحاني شخصیت و چې د مغولو پر خلاف اوږدې مبارزې کړې دي، او ویل کېږي چې د ده مزار د ژوب په کوسن نومي ځای کې دی چې ډیر شمیر خلک د ده مزار ته ورځي. پروفیسر ولی محمد خان سیال کاکړ د سنځرخیلو کاکړو په اړوند په خپل کتاب پښتو او پښتانه په سهیلی پښتونخوا کې داسې لیکي: د کاکړو نوابی او سرداری له پخوانه د سنځرخیلو په لاس کې ده، او دوی د شمیر له پلوه د کاکړو تر بل هر ټبر زیات. د سنځرخیلو شاخ په لندنیو سانګو او خیلو باندې ویشل شوي دي: علیزی، عبداللهزی، کبزی، برنخیل، سنخیل، حرمزی، تیمنی، عربخیل، پنیزون، نیسی، کدیزی او دومړان، او د سنټیا شاخ. دا هم د کاکړو یو شاخ دی. د تاریخي روایتونو لمخې دوی د سنټ نیکه اولاده ده. د تاریخ په اوږدو کې سنټیا کاکړانو ډیرې تورې وهلي، او تاریخي رجال او شخصیتونه پیدا کړي دي. په کاکړو کې د شمیر له پلوه له سنځرخیل وروسته د سنټیا کاکړو شمیر زیات دی. هیبت خان کاکړ چې د خان جهان لودی له لورې د سمانا حاکم او د مخزن افغانی په تالیف کې لویه برخه لري، د سنټیا کاکړو نه و. دوی په هندو باغ، کان مهترزی، کوچلاغ، هنه، نوحصار، خانوزی، بلوزی، رود ملازی، مستونګ او په ځینو نورو ځایونو کې میشته دي. د کاکړو د سنټیا شاخ په لاندنیو خیلو ویشل شوي دي: پانیزی، مهترزی، بازیان، سارنګزی، شموزی، ملازی او عیساخیل. ترغری سانګه. د کاکړو دغه شاخ د کاکړستان د بوري د تاریخي ناوې په موساخیل تحصیل کې میشته دي. په کندهار، زابل، سیوی او د غزنی په ولایت کې لپخوانه موساخیل کاکړ استوګنه لري. کسایی سانګه. کسایی د کاکړو شاخ دی چې د شال په دره کې استوګنه لري، خو احمد شاه ابدالي دا دره د بلوسو مشر نصیر خان ته د هغه د خدمتونو په بدل کې ورکړې وه. اوس دغه دره د بلوچستان یوه برخه ګڼل کیږي. همداراز په بیلابیلو تاریخي منابعو او آثارو کې د کاکړو د قبیلې شجرې کښل شوي دي چې ځینو شاخونو نمونه یې دادي: سامخیل، یونسخیل، موسازی، ترغری، سرګړی، درپیخیل،
جلال خیل، ختن خیل، چرمی خیل، سوران، ایسازی، یعقوبزی، شادی خیل، باجو خیل، ایوب خیل، مندوزی، شادزی، انگوزی، فاطمازی، انوزی، الیازی، تاجوزی، مماخیل، باجو خیل، سالار خیل، سودانزی، علی خیل، برات خیل، حرمزی، اتمان خیل، کیوی، خزر خیل، عبدالزی، شازی، زکوزی، مرزی، غوریزی، ملیزی، امیزی، ابراهیمزی، انوزی، محمدزی، رجرزی، حسن خیل، یاسین خیل، احمدزی، کمالزی، ابو سعیدزی، مردانزی، ادو خیل، شکر خیل، سنٹیا، پانیزی، مہترزی، بازیان، سارنگزی، شموزی، عیسیٰ خیل، موسیٰ خیل، سنزر خیل، ترغری، کسائی، پنیزون، موسازی، سام خیل، اوداسی نوری سانگی. د کاکڑ قبیلے ته یو ازغلند کتنه. په سهیلی پښتونخوا کې د کاکړو د قبیلې خلک په مجموعی توګه د کرنې او مالداری په چارو بوخت دي، خو د دوی د کرنې ځمکې د دوی ورځنی اړتیاوې نشي پوره کولای. ځینې کاکړ کوچیاني ژوند لري او د خپلو رمو او غلو په درلودلو خپل ژوند پر مخ بیایي. ځینې خلک د سوداګرۍ او چارو هم بوخت دي. د دوی دودونه او رواجونه کټ مټ د دوی د نورو پښتنو گاونډیو قبیلو په څیر دي. کاکړ زړور، غیرتی او په پښتني ننګ او ناموس ټینګ خلک دي. دوی همداراز میلمه پالونکي هم دي. دوی د سپین زړه خاوندان دي او د زړه او خوله خبره یوه وي. د کاکړو خلک د اتڼو او موسیقي سره مینه لري. د دوی کاکړی غاړي ډیری مشهورې دي. کاکړ په علم او پوهی مین خلک دي. له همدې قبله ده چې دوی په قبیله کې ستر عالمان، پوهان، شاعران، مورخین او لیکوالان تیر شوي او اوس هم شته. د سهیلی پښتونخوا نه پرته ډیر شمیر کاکړ په افغانستان، پښتونخوا، پاکستان، هندوستان او ایران کې هم استوګنه لري. په افغانستان کې کاکړ د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو لکه کندهار، هلمند، زابل، هرات، غور، فراه، بادغیز، فاریاب، سرپل، مزار شریف، کندوز، تخار، کابل، پروان، ننګرهار او لغمان کې استوګنه لري. د کندهار ولایت کاکړه د دغه ولایت په مرکز کندهار، پنجوایی، ارغنداو، پاشمول او ځینو نورو ولسوالیو کې استوګنه لري. د هرات ولایت کاکړان د دغه ولایت په مرکز هرات او همداراز د اوبی، شونزرغون، کرخ، گزری، ادرسکن او انجل په ولسوالیو کې استوګنه لري. د هلمند ولایت کاکړان د دغه ولایت په مرکز لشکرګاه، ناوا، نادالی، مارجا او ځین نور ولسوالیو کې اوسیږي. د بادغیز ولایت کاکړان د مرغاب په ولسوالیو کې د کاکړو په نامه یو سیمه شته چې خلک زیاتره د پسونو او رمو له لارې خپله گزاره کوي او د کرنې او لږو ځمکو په درلودلو سره خپل ژوند مخته بیایي. د فاریاب کاکړان د فاریاب او سرپل د ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې هم یو شمیر کاکړ استوګنه لري. د کندوز ولایت کاکړان د کندوز په مرکز د امام صاحب، خان آباد، دشترچی، چاردره او کلازال په ولسوالیو کې هم ډیر شمیر کاکړ استوګنه لري چې د ځینو مشرانو نمونه غلام محمد خان، صالح الدین خان، وکیل مرزا او رئیس عبدالله دي. د تخار ولایت کاکړان د دغه ولایت په مرکز او د خواجه بهاءالدین د رقداو، خواجه غار په ولسوالیو کې استوګنه لري. د روزګان ولایت کاکړان د دغه ولایت په مرکز او ځینو نورو ولسوالیو او په تیره بیا د چارچینیو په سیمه کې استوګنه لري. د زابل ولایت کاکړان
د دغه ولایت په ځینو ولسوالیو او له هغې جملې نه د شار صفا په ولسوالیو کې استوګنه لري. د پروان ولایت کاکړان د دغه ولایت د غوربند په ولسوالیو کې د خیشکو د قبیلې په گاوند کې استوګنه لري. د غور ولایت کاکړان د دغه ولایت په مرکز او ځینو نورو ولسوالیو کې استوګنه لري. د کابل ولایت کاکړان د کابل ولایت د سړوبی په ولسوالیو کې هم یو شمیر کاکړ پښتانه استوګنه لري. د لغمان د ولایت کاکړان د دغه ولایت په مرکز د مهترلام د ښار پورې اړوند د دیوی او عمرزیو په کلیو کې استوګنه لري چې افغانستان ستر مورخ پوهان محمد حسن کاکړ د همدې سیمې کاکړ پښتون دی. د ننګرهار ولایت کاکړان د دغه ولایت د سررود بهزود او چپرهار په ولسوالیو کې استوګنه لري. د چپرهار کاکړو ته خلک په درنه سترګه ګوري او د ستانو په نامه د دوی درناوی کوي. کاکړان په هندوستان کې په پښتنو کې به یوه داسې لویه او کوچنی قبیله نه وي چې د هندوستان په بیلابیلو سیمو کې شتون ونه لري. د دې له قبله چې پښتانه د لرغونو زمانو نه د سوداګریزو چارو ته ترسره کولو سره او نورو خواریو او مزدوریو لپاره د هیواد ته تلل او له بلې خوا هند د افغانستان په گاونډ کې یو هیواد و چې موږ تل ورسره ښې اړیکې درلودل. له بله پلوه د تاریخ په اوږدو کې ډیرو پښتنو واکمنانو پر هندوستان واکمنی کړې ده چې ښه بیلګې غلجان، لودیان او سوریان دي. د دغه واکمنیو په وخت کې ډیر پښتانه د منصبونو او د پوځي دندو د ترلاسه کولو لپاره دې هیواد ته تللي دي چې ځینو نوموړو پښتني واکمنانو ته د چوپړ په بدل کې ډیر جاګیرونه هم ترلاسه کړي دي. د پیرنګیانو هندوستان د خپلواکۍ تر وخت یعنی 1920 میلادي کاله پورې یوازې په هندوستان کې 50 پښتني ریاستونو شتون درلود چې د دغو ریاستونو په لړ کې کولای شو چې د بوپال، ټونګ، فرخ آباد، رامپور، ملیر کوټلۍ او ځین نورو نومونه واخلو. کاکړ هم د نورو پښتنو په څیر د هندوستان په بیلابیلو برخو کې میشته دي، لکه د تاریخ حیات افغاني په قول چې له ننه یو 1640 کلونو وړاندې لیکل شوی. د هندوستان د هریانا د ایالت د ریتک د ضلع په کوهانه نومې سیمه کې د کاکړو د اولادې د علي خیلو له شاخ نه د ابو سیدزي څانګه او نور کاکړ استوګنه لري. ویل کیږي چې په هند کې د پښتون واکمن سلطان ابراهیم لودی د واکمنی په وخت کې د عبدالمالی یا عبدالعلی ابو سیدزي کاکړ د سهیلی پښتونخوا د بوري له سیمې نه له خپلو دریو وروڼو سره هندوستان ته ولاړ او په کوهانه کې میشته شو. د سلطان ابراهیم لودی تر مړینې وروسته نوموړی بیرته خپل اصلي ټاټوبی بوری ته ستون شو، خو د هغه دوه نور وروڼه له نورو کاکړو سره هلته پاته شول او هلته میشته شول چې په هغه وخت کې دوی شمیر 300 تنه شودل شوی دی. همداراز د تاریخ حیات افغانی د لیکنې پر بنسټ د هند د اتر پردیش د ایالت د بلند شار په ولسوالۍ کې هم د پښتنو 640 سیمې شته چې په هغو کې 12 سیمې زیاتې مشهورې دي او هلته هم ګڼ شمیر پښتانه کاکړ اوسي. په تیره بیا د دوی زیات شمیر په خورجه نومې سیمه کې هم میشته دي چې شمیر یې د 4000 کسانو په شاوخوا کې اټکل شوی دی. همداراز د هند په بنګال، دکن او د راجستان د مرکز په جیپور کې هم کاکړ استوګنه لري. په دې وروستیو کې د هندوستان د جیپور په ښار کې د هندي پښتنو لخوا د کاکړی ګلدان په نامه یوه ټولنه هم رامنځته شوې چې موخه په دغه سیمه کې د پښتو ژبې او د پښتني دود او دستور ژوندي ساتل او وده ده. د دې ټولنې بنسټ ایښودونکي شلپا بترا ده چې ځان پښتنه کاکړه بولي او د پښتو ژبې او د کاکړو پښتنو د دود او کلتور راژوندي کول غواړي. د کاکړ پښتنو تفصیلي شجره
د کاکړ یا د کاک نیکه په اولادو کې تارن، ایسازی، سامخیل، یونسخیل، موساخیل، نرغری، سرګړی، دمړیدو خیل، حلال خیل، حسین خیل، کیپ، سورانی، ختن خیل، چرمی خیل، پندار، یعقوبزی، تفوت، زلموزی او مکران. د یعقوب اولادو کې بیا زفغزی، جدرام او شیرداد، او د زلموزی په اولادو کې بیا شادی خیل، حفر خیل، مندوزی او تاجوزی. د حسین بن جدرام بن کاکڑ بن دانی بن غرغشت په اولادو کې بیا آدم، سنام، عمر او حسام. او د بابکر د حسین ورور بن جدرام بن کاکڑ څخه بیا الیاس او منت. او د یعقوب بن کاکڑ په اولادو کې بیا یونس خیل، سالار خیل، سنجر یا سنزر یا سنزر خیل. او د سنزر خیل په اولادو کې بیا کیوی، برم خیل، اتمان خیل، او دل خیل، خیزر خیل، علی خیل، اوپی خیل. او په دې کې بیا د اوپی خیل په اولادو کې اجړزی، بابکرزی، انوزی، احمدزی، حسینزی، یاسین خیل، شمس الدین خیل، شموزی او سمون. د یاسین خیل په اولادو کې بیا دو خیل، شمکور خیل او اتمان خیل. او د شموزی په اولادو کې بیا ډاډر او مسهار. او د سمون په اولادو کې بیا احمد خیل، کمالزی، ابو سعیدزی، مردانزی، جلالزی او دویری. علی خیل بن سنزر په اولادو کې بیا میرزی، غوریزی، بدوزی، شادوزی. د کاکړو د قبیلې مشهور شخصیتونه: مولوی حبیب الله مشهور په محقق کنداری، د پښتو ژبې ستر لیکوال، محقق او نوماند مورخ، ارواښاد علامه عبدالحی حبیبي چې په سلګونو کتابونه او په زرګونو علمي مقالې کښلي دي، د پښتو ژبې شاعر پیر محمد کاکړ، د افغانستان وتلی مورخ پوهان ډاکټر محمد حسن کاکړ، ارواښاد پوهان عبدالغفار کاکړ، د افغانستان د خپلواکۍ د لارې ملي مبارز حاجی محمد ایوب کاکړ، میا عبدالحکیم کاکړ مشهور په نانا صاحب، د سهیلي پښتونخوا نامتو لیکوال او مورخ پروفیسر ولی محمد خان سیال کاکړ، د طالبانو رهنما ملا بورجان کاکړ، د پیرنګیانو پر خلاف مبارز شهید شیرجان کاکړ چې په ژوب کې اعدام شوی، نامتو سندرغاړی ډاکټر صادق فطرت مشهور په ناشناس. په دغه چینل کې ستاسو په خدمت کې د پښتنو 5000 کال تاریخ، کلتور، د قبیلو شجره، تاریخي بادشاهان او ورسره نامتو خلګو په اړه به معلومات درکول کیږي. دغه ټولو معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې راتلونکی وخت هر نوې ویډیو ستاسو سره شریکه شي.